جرمانية وشرنوبل وهذا خلق جبني خاوري وقت الكلى وبدأت معكوك الأغلية وووك على الناس لس كان يجرون كتير كلدي أو ناس كان باري بير ترى إلى كلى ويجتا بيقنا وسبينشو دا دا سبينة ودا طول نوملا أو من طول دا طول ونس ما دا طول مشراج لتناسي دا طول بيقويقي كسر كده بتاي دا مامون دو پکل کول کی او دا سلازو پا باتوار کی کہ سرے ملک لے جدل تا بزر اخ کلے کی گم گاونڈی بزر اخ کلے کی گی خود اسکاوٹ مخطا دا کانونی مخطا زما سیسی مشر ملک عالم پا دی بوٹ دی بودون تا دا سو گوری دا سو نا بودون چم دی روڈ بانی والان دی دا بودون زمان دا مشاران جو گناو دا دیو تو طولو تا سو دا قتل زینو گوری دا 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 سات دی بدی دا کشوی دی زمان دا کورون لا دل تا محفوظ راو دی محفوظ دی کارونو تا دل تا راو رسی دی خو بیر تا من لفوٹی پوٹی راو دی دالو بزمان سا بدی ریاست کی بدی ملک روان دا دالو قربانو خبرا دل تا هر سای راجی شما دی ملک دا قربانی ورکڑی دا ہیس قربانی من روان کری بزور را دا قربانی اگستی شوی دا کبی که لحکری مل دے که پوجی مل دے که خاصدار مل دے که هر یو مل دے بزور وجلے شوی دے دلتا اور مختی کرے شوی دے که دلتا بے پا کم زمان دا مشران دا بڑھنا چی رکھ دی که دا بے که دیو با جنگ نکا ہو دلان خلکو که دلتا دشتگرد و مخالف گرنے بے اولو شروع کرنے اوشتن پا تو گرنے بے اوشتن رو کنے خاموش اکی گئی ملا اگاورا زلانی ویل دیوالون خو کنے دی دیوارونو غوږونه دی او هوا خبرې رسوي نن یې ورته په دې دیوالې ووایي په دوو پکارې ورته ووایي زما قاتل څوک دی دا موږ ته د کوم مقتول چې قاتل معلوم نه وي د هغه قاتل ریاست وي دا ریاست زما قاتل دی دا ریاست د مفتي سلطان احمد هم قاتل و او دا ریاست د نن د قاري الیاس هم قاتل دی که چا د قاري الیاس صاحب و دغه اورېدلي ویډیو آډیو میسج اورېدلی په هغه کې ویلي دي چې ما د قانوني مخې ته کېنوئ د هغه مطلب دا و چې ما څوک وژني د ځان نه ورکه مه کوئ د ځان نه ورکه مه کوئ دې مشران دي دا مشران دي او پرېږه وژني د باجوړ ولس نه دي او دې مشرانو نه او دې خلکو نه دي په سترګو کې خاورې ناستئ پاکه خبره دې ورته وکړي چې زما قاتل څوک دی ما ته خپل قاتل وښیوه دلته په رڼا ورځ باندې زما ځوان وژلې کېږي زما خاصدار وژلې کېږي فوجي وژلې کېږي عام وګړی وژلې کېږي او په رڼا ورځ باندې ورته کېږي وایي زما دشمن ونینه او بیا بل یو روغوال په پټ مخ باندې وړی او دغه زموږ د بدانو دا ډېر د خپل نه او هغه گرفتار کو بیا بیرته رازاده او په ما په دې پسې دوه درې ځل ټلیفونونه جج وکړه د ملګري جج ویل ته اوسه راضیمانه وکړه نو زه اوسه څنګه ما خطاته نه دي ویلي چې دا زما قاتل دی ته ونیسه اوس زما باندې راضیمانې کې نو دا ټول زما سپرات وکړو زما دوی چې کوم دی دې سرکاري دی کمانډن او دې ډی پي او ملک ما ته سکوټري غوښتله در رانه کړله بیر راسه نشته مال چې نشته رسه نو زوی ته مې وویل ته ووه چې ماله پرمټ راکړه زه به درسره ګرځم بې تنخواه بې د هر څه زه به خپل د دوی حفاظت کوم کنه ویل دا پرمټ بند دی نو څنګه پرمټ بند دی سکوټري در سره نشته دی خو ده د وژلې مه د مړ کړم نو زما زوی دم هغه هم بل هم د وژلې دی او دا هم د مړ کړو نو ته په غولي کې مړ شه په غولي کې لږ ورځې مخکې د بدانو سړک بند کړ او دې صرف پنځه منټه مخکې اوښتی دی او خلکو تلاشۍ نه مغېستې شوي دي چې پوست دومره فاصله نشته او ماشین هم د شپې را وړی و نو دغه دغه د ناسو دغه واله ناسو اېد سي واله اول ماشین بند دی نو زما لپاره بند دی او د دې لپاره آزاد دی موږ ډیپو له پنځه لس کسان د سرټر صاحب سره برابرۍ کړل موږ چې دوه ماشینان وته آزاد کړه خیر چې سکیورټي نه ورکه دا سره اوس څو ځل راغله دې دې پیوړه ورغله دې څو ځل پورا اصل کې مین غټه وجه